السلام علیکم. کتونکو د ګوډه ډیر شوټ کې وختو خو بار طرفه یو خوړ روان دی، ډیر خطرناک خوړ روان دی. هغې نه ځون سیټ تکړو بل لار روانه دی لار وا او د دې میرو کو چې خوړ دی صدا نه اسمون وریز وی او نه بارون وی او دا اچانک راوزی په غرو بارون وشي اچانک راوزی او د کې یو بل خصوصیات دي چې د سره کوم کډوال دي هغه یو بل ته خبر ورکوي چې یاره خوړ دي زه تر ورسېدو که بازور کې وي که هر ځای کې وي په مغازه کې پوتې شوي او لاره بندېږي او دا میسج خلک ورکوي یو بل ته اڅې چې بجلی په تارونو کې او د خدای په کارونو کې به ګوتې نه وایي او همداسې د کورمې موسم کې او د کورمې حالاتو کې به ګوتې نه وایي. دا هر ټیم خور پیدای شي او هر ټیم جنګه کېدای شي امن راځي د کورمې حالات او د کورمې موسم هیڅ پاته نه لګېږي او دغه د راورسېدو د سادې کوم خور کلی دی هغه پلت ته راورسېدو او ډېر شوټ کې روان دی. که دغه کې چې ته اوزې میږي وغیره دې ځای کې موجود وي مول جانور چې کوم موجود وي که نه نغو د پوره خطره دی او ګوډی خو بالکل نه ورکې څه ویلې څه دا یو خوړ دی هغه کې لارې ډېرې نشته دي چې پوس وخیږي او ځان ته نه باج کې بس ریوس پوره خوښه وي د نه یا به ګوډی راته ووایي او دا راورسېدو سادې ته اوس دا دې سره دلته کوم مین خوړ دی هغه ته ځان رسوي او دا تاسو لیدای شوی چې ډېره خطرناکه دی. ویلې چې بارون سوس کې نه دی شوی او خوړ ډېر توپ تیز راغلی هلته غرو کې بارون وشي هغه خوړ چې ډېر دا کې رسېږي که نه نو ډېر ټیم کوي نو هر یو ځای ته شي مکمل اچانک په یو ځای روان شي او دا تاسو لیدای شوی چې ډېر خطرناک دی. دغه دی د پلنه دی خو کسې هغه مخامخ چې کوم تاسو ته بریښ یاد دی خو شنګول غار دی او هغه سره مین خوړ بهیږي هغه ته ځان رسوي او تاسو نه ډېره مننه. شکریه والسلام.